السلام علیکم، زه یم عبدالرحمن او تاسو ګورئ ارنینګ وید عبدور. دوستانو، په دې ویډیو کې موږ له یو داسې خوندوره طریقه راوړې ده چې څنګه به وداوټ کوډینګ سافټویر کریټ کولی شئ، هم 15 منټه کې. نو ټوله طریقه مې له دې ویډیو کې راوړې. ویډیو خوښي ضرور ملګرو سره شیر کړئ، دوستانو سره شیر کړئ او چینل نه سبسکرایب کړئ، چینل سره سبسکرایب کړئ ځکه چې راتلونکي ویډیو اپډیټ زر تر زره تاسو ته میلاو شي. نو ویډیو سٹارټ کوو. راځو خپل ټاپک ته. نو څنګه به خپل موبایل سافټویر کریټ کوو او دې نه به ارنینګ څنګه کوو ایډموب ویب سایټ باندې. نو اول ته زه خپل سافټویر وښیم، داسې سافټویر څنګه کریټ کوئ. زه دا خپله لوګو وښیم، دا زما خپله لوګو ده. پکچر مې لګوی، لوډینګ دی. دا وګورئ، دا سافټویر څنګه کریټ کوو. بټن هم پکې خپل ایډ کوو، څنګه کې داسې بټن ایډ کوو. نو راځئ موبایل سکرین ته چې ټوله طریقه درته وښیم. اوکې، ټول ناول به تاسو خپل موبایل کې براوزر خلاص کړئ. هر یو اوپیرا، فایرفوکس یا کروم براوزر. ما سره دلته کروم دی، زه الریډي کروم براوزر اوپن کوم. دا اوپن کړئ. په دې چې اوپن کړئ نو دلته به نیو ټیب ته لاړ شئ او سرچ بار باندې کلیک کړئ. سرچ بار باندې چې کلیک کړئ، ویډیو خیر اوږدېږي خو طریقه پکې مې درله ښکلې خوندوره راوړې ده. دلته به سرچ کړئ 24 کریټر اوکې 24 کریټر دا سمپل ولیکئ او دلته به سرچ باندې کلیک کړئ. دا فرست نمبر چې کوم یې راولي په دې باندې کلیک وکړئ. داسې انټرفیس پې ته راوړي. نو تاسو سمپل په دې خپل 3 مطلب دا هیڅ شي سره دلته تاسو ته 3 ډاټ ښکاري، په دې باندې چې کلیک کړئ دلته به لاندې راکوز شئ. دلته به لیکلي ډیسکټاپ سایټ په اپس په ایفون کې ریکویسټ ډیسکټاپ سایټ وي، هغې باندې وکړئ. نو زه به دلته ډیسکټاپ سایټ باندې کلیک وکړم. ډیسکټاپ سایټ باندې چې کلیک کړم دلته ما سره لیپټاپ باندې مطلب انټرفیس راوښتون. سمپل به زه به ټول ناور کوم یو هغه ما ته راوښتی دی، یو والا ګورم اپ کریټر 24.com. دغه چې کوم ویب سایټ دی ټول نه اول دا ویب سایټ وګورئ. په دې باندې به سمپل کلیک وکړئ. په دې باندې چې کلیک وکړو ملګرو دلته به دلته یو داسې انټرفیس راوړي تاسو سره. دې کلینټ څومره دی 1 میلیون پلس او کریټډ اپس څومره دي، مطلب څومره سافټویر کریټ کړي دي. تقریبا 2 میلیون پلس سافټویر کریټ کړي دي. ډیلی یوزر چې کم هره ورځ ولا کم خلک راځي 5 میلیون پلس وي او 10 پلس ایئرز ورکینګ، مطلب دا سافټویر دا ویب سایټ څومره کار کوي، 10 کاله ماشاءالله دا کار کوي. دا مونږ به سمپل خپل ټاپک ته راشو. نو دلته به مونږ ته لیکلي وي پاس کم یو پیج باندې ساین اپ واچ. زه دلته کوم دې نه هم کولی شي او دې نه ساین اپ هم کولی شي. سمپل زه به په دې کلیک وکړم ساین اپ باندې. ساین اپ چې کلیک کړم که تاسو سره الریډي اکاونټ وي نو لاګین باندې به کلیک کړئ او دلته بیا جیمیل پاسورډ ورکړئ. نه لاګین جیمیل پاسورډ. نو زه اول تاسو هغه دپاره زه ګایډ کوم. دلته به خپله نامه ورکړئ. زما نوم عبدالله. دلته به کنټري سلیکټ کړئ. پاکستان چې پکې نه وي څه پرابلم نه کوي. تاجکستان پاکستان سلیکټ کړئ. پاکستان سره دلته به یو ایمیل وکړئ. زه یو ایمیل ورکوم. اوکې، او لاندې به پاسورډ وي، لانګ پاسورډ به ورته چې کوم ښکلی سټرانګ پاسورډ وي، سټرانګ پاسورډ به زه ورکړم. دلته چې پاسورډ مې ورکړو نو دلته آی اکسپټ ټرم اف سروس په دې باندې به کلیک کړئ او سمپل سرچ باندې به کلیک کړئ. سرچ باندې سینډ باندې به کلیک کړو، سینډ باندې به کلیک کړئ. بیا تاسو ته لاګین آپشن راوړي. دلته به کوم ایمیل مونږ ساین اپ کې ورکړی او پاسورډ هغه به دلته ټایپ کړئ. ما دلته الریډي اکاونټ شته، زه به دلته ساین اپ کوم. ساین ان باندې به کلیک وکړئ.
ها دلته ما سره لاګین شو نو دلته ما یو اپلیکیشن الریډي کریټ کړی دی او تاسو ته زه نیو سافټویر کریټ کوم ویډیو اوږدیږي څه پرابلم نه کوي نو دلته کریټ اپ باندې به سمپل کلیک وکړئ کریټ اپس دلته ما یو سافټویر الریډي کریټ کړی دی نو زه به څنګه سافټویر دلته سمپل کریټ سافټویر لیکلی دی زه دلته زوم کوم دا کریټ سافټویر په دې کریټ سافټویر باندې به کلیک وکړئ کریټ سافټویر باندې چې کلیک وکړئ نو دلته به نه انفارمیشن غواړي اپس اپ نیم به ورکړئ مطلب زه خپله نامه ورکوم یا چوز آیکون دلته به چوز آیکون ورکړم مطلب هغه اپلیکیشن څنګه رنګ وي آیکن به وي دلته یو سلیکټ کوم فایل به لاړ شم دې ځای نه به زه یو سلیکټ کړم نو دلته لاندې به لیکلي چې کوم لینګویج کې تاسو سافټویر کریټ کوئ زه انګلیش کې اردو کوم زبان تاسو هغه کې دلته اپ ډسکرپشن اپ کې څنګه ډسکرپشن څه شي ویډیوګانې اپلوډ مطلب اپ څه په باره کې اپلوډ کوئ زه اسلامیک په باره کې انفارمیشن په باره کې د اپ جوړم نو سمپل په دې باندې چې کوئ نیکسټ باندې به کلیک کړئ لاندې نیکسټ لیکلی په دې نیکسټ باندې به کلیک کړئ نیکسټ باندې چې کلیک کوو نو ما سره لږ هغه پرابلم دی دلته وایي څنګه اپلیکیشن اوپن شي نو څنګه ټایپ مطلب سټایل به تاسو ته خوښوئ سلیکټ کړئ نو زه دلته ګرین کلر سلیکټ کوم ګرین ځکه ښکلی هم دی او بیا په نیکسټ باندې کلیک کوم په نیکسټ باندې چې کلیک کړئ نو تاسو ته به داسې انټرفیس راوړي نو دلته وایي که نه چې تاسو څه په باره کې اپلیکیشن کریټ کوئ چیټ سوشل نیټورک ویډیو شیرینګ اپ مطلب ویډیو پکې شیر کوئ بیا خلک یې ګوري ویب اپ ویب سایټ مطلب کوم ویب سایټ پکې تاسو شیر کوئ شریکوئ مطلب زه ویب اپ باندې کلیک وکړم دلته زه واتساپ ګروپ واتساپ لینک دلته کاپي کړم دلته پیسټ کړم یا بل څه یوټیوب هغه کې کوم په نیکسټ باندې کلیک وکړم چې په نیکسټ باندې کلیک وکړو نو دلته به صرف ګو ټو اپ منیجر باندې به کلیک وکړئ دلته به تاسو ته ایډز شو جرنل انفارمیشن شو ډیزاین شو سیکشن آفیس شو پروډکټ شو ایډ شو ډاونلوډ باندې نو زه بله ویډیو په دې باندې جوړوم دلته به جرنل انفارمیشن څنګه ایډ کوئ ایډ به څنګه ایډ کوئ چې بیا ارننګ ترې کوئ تو امید لرم چې ویډیو خوښ شوي دوستو سره ضرور شیر کوئ ملګرو سره السلام علیکم